مو خبرنو سر ټکی په افغانستان کې د خزو پر کار د بندیز د لریکولو پر لپسې غوښتنه د ناروی د کډوالو شورا ومي منشي وای چې موږ یې وازی غوښت پرسته کولی سويچ موږ نارینه او خزینه کارمندانو ته په لخنده لاسرسي ولرو ګاونډي په دونکو څخه د افغان کډوالو وستل د ترکیې د مهاجرت ادارې واید وی شاو خوا بیا زره افغان کډوال چې قانوني اسناد نه درلودل د غفاده شړل دي دا د استونزې مور سره شریکی کیږي او وسهامنګ پوجریان کیو ترسو د غرد اجباري وستلو راړی ودري کی او اجباري توګه باندې افغانان راوونه وستل شي ظلازمین ات خدای سوال ګرو دا راټولولو بهیر دوام د سوالګرو دا راټولولو کمیټه وای د دې کمیټه د کار لپاره هیڅ راحسي لکابل خارز خدای باندي شل زره سوالګر راټول کړی دی فقره 90% خپله مراد دا ده چې افغانستان د مجموع مینه کې بغداد تبدل شوی او په ایران کې د لارینونو دوام په دغه باد کې د دوو مظاهره چانو له اعدام وروسته یو سل بیا ولسی لارینونو اعتراضونه زیات شوی دي سلامونه ستنی مسې پام وکړې لای یو ټلویزیون څخه د دولس بجو رسته او مهم خبرونه ته په فرنسي سان کې لړمنو سره د بشری مرستو د بندیدو په اړه د اندیښنې په سرګندولو سره د اسلامي امارت د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر خلیل الرحمن قنی د ناروی د کډوالو د شورا لوړمومي منشی سره په کتن کې ویل چی دا هم راستي د افغانانو ستونزه نه حل کوي د ناروی د کډوالو شورا سرمنشي کابل د خپل سفر کې په د اداره کې د خزینه کارکونکو وړنده په افغانستان کې د امرستو په برخه کې مهمه وبله هاو پر خزوي د دې بنديزونو د زر تر زر لغوه کيدو غوښتنه وکړه په دې نور جزيات په دې ريپورت کې په افغانستان کې د خزو پر کار د بنديزونو د لریکولو په اړه نړيوالې غوښتنه خدای سيال کې چې په افغانستان کې اډمنو ته د بشر دوستانه مرستو د ځندې دوه پړندې خني زیاتې سوي د ناروی د کډوالو شورا مو مهم منشې د اسلامي امارت د مهاجرینو ورستنیدونکو چارلو وزیر خلیل الرحمن اقانیس سره په لیدنه کې ویل دي چې دوی نسې کولی د خزینه کارمندان پرته د قربانیانو سره مرسته وکړي د ناروی د کډوالو د شورا ستر جنرال جان اکلند کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې په افغانستان کې د مرستو په برخه کې د دېداري د خزینه کارکونکو کار ونده مهمه وبله او پرخزو د دغه بندیزونو د زر تر زر لغوه کړي حق ته نوکړه په افغانستان کې لوه وسو زر کسان سره د مرستې لپاره په دغه اداره کې څلور سو نه شپې تخذو ته کار اڑین دی موګ دای وځه یو وخت کولي سويچي مخ خپل نارینهو خزینه کارمندانو ته بیل خنڈ لا سره سوي ولرو ترڅو ټول غزمونو خلقو ته ورسیږي اسلامي افغانستان اګه بین نتیجه برسکه نه هغوی غربی و سازمانه متفقو ته درثبات په تحصیل زنه وکاره زنه ابراز نگراني میکنه اینو واقعا غمخور زنهای افغانستان باشه فوراً درهای مکاتب درهای پنتونا و این شکل است جای کاره برای خانه ما باس میکنه خود کډوالو چار وزیر سرپرست خلیل الرحمن قانی وای چې بهرانه باید افغانستان پړه په بیړه پریکړه و نکړي د اسلامي امارت غ چارواکي وای دوی هڅه کوي چې د خزو د تعلیم او کار لپاره شریچو کاټرامن ستکړي هغه ټینګار وکړي بشردوستانه مرسته باید مشروطي نوي او د غراض زیاتکړي چې د امرستي د افغانستان ستونزه نصيحه ورولې سموک او تاسو موخه لاړمنو سره مرسته ده کيول اربندوي نور لارې اخلاصي وي موخ تاسو داټ درکوچی په دي برخه کې لا تاسو سره بشپړم کاری لرو خو یو کیلو یا دوا کیلو مرسته به د افغانانستون زا نه آوروي درڅرته کې امارات اسلامي طالبان در قسمت تسویم اخیر خود غور نه کنن او تغیر نه بیارن و نت وای نو با جامه جهانی مشکل حل نسازن این میتونه که واقعا مردم افغانستان را بیشتر از 20 سال گذشته که جنگ ادامه داشت آسیب برسانه و مشکلات بیشتر بسازه انګلستان ویلید چې دا کډوالو شورا په تیر شپګمیاشتو کې په افغانستان کې لا 1950 زره کسانو سرمرسته کړیو په پا پام کې لري چې پراتلون کې کې حمله وو 1900 کسانو سرمرسته وکړي انګلستان ځمنا کړی چې مرسته به د شریعت او د افغانستان د کلتوري ارزښتونو پر بنسټ تنظیموي خو اسلامي امارت باید خزو ته د کار اجازه ورکړي اسلامي امارت په بشري موسو کې د خزو پر کار کولو بندیز لګولې دی د کار نړیوال خبرګون راپاره ویل او یشمیر مرستندوی موسو هم مختلف فعالیتونه درولې دي د وزیرانو شورا د اقتصادي مرستيال په مشرید سوالګرو د راټولولو کمیټه وایي د دې کمیټې د کار لپاره هیصې له کابل خارج څخه باندې شل زره سوالګر راټول کړي دي دغه کمیټه یته ویچې پر اغونډو سو کسانو کې خزه ماشومان او نارینه شامل دي چې ډېرې مستحق کسان ندي لبې له خاډه کمیټې ټینګار کړی چې د مستیقو کسانو تذکيري بایو متریک سوي او یتیم ماشومان یتیم خانو ته لیکدول سوي دي خو د اقتصادي چارو کار په هان په دې باور دي چې د اسلامي امارت د غکار د واد دا اقتصاد لپاره په ځنګړې ډول غټور نه دی ل کابل خارص خدای سوالګرو د راتولولو بهیر دوام د سوالګرو د راتولولو کمیټه چې مشري د وزیران شورا د اقتصادي مرستي ال په غاړه د وای چې د دې کمیټې د کار لپاره هیڅ پخال راہیسي په کابل خار کې ل شلو ضروري سوالګر راتول کړی دی دا کمیټه یته وی چې په راغونډسو کسانو کې خځو او ماشومانو نارینه شامل دي دی چې ډیرې مستحق کسان ندي د دې کمیټې د کار لپاره هیسي موږ د کابل لبیل ابیلو قشرونو څخه د 2009 کال وخناري نه 922 ماشومان او یو 1402 خزو په ګډون 32206 سالګر راټول کړي دي لبل خو دغه کمیټه تنظیم کړی چې یتیم ماشومان د زداکړو د زمینی برابرولو لپاره یتیم خانو ته انتقال کړي دي د اسلامي امارت مسؤلون زیات کړی چې لا موستيق کسانو سره په نغد مرستي وکي او هر میاشت بلدغه کسانو سره مرستي جاري وساتي. برنامه جمهوري تفکیک و تنظیم غداهون یو اقدام عالی او بجاس و یکی از مسولیتها و مکلفتهای اخلاقی انساني و بشری حکومت فیلی د ایراسا ماصوب میشود میتواند تنظیم این افراد نتنه بالای کایش جرایم جنایی او ترورستی تاثیرات مثبت نشي واجب بلکې در کایش جرایم اخلاقی او رف नियाزمندی‌های اقتصادی انفراد هم متاند تاثیرات مثبت باشه خوبه کسان چې په اقتصادی مسایل پودي پدی باور دي چې د اسلامي امارت دغه کار دی, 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 دی و د اقتصاد لپاره په ځنګړی ډول غټور نه دی خو له دولت څخه وخت نه کوي چې د دوی الټیاو ته پوره پاملرنه وکړي جماوری سالگران از لحاظ اقتصادی کدام مفیدیت ویژه به اقتصاد کشور وارد نمیکنه فقط به مسئولیت های حکومت برای تعمیر نیازهای زندگی اونها میابزاید ولی میتونه در قسمت کاهش و از بین بردن پدیده زشت اجتماعی نهایتاً مهم پنداشته شود کار خوب است و در حقیقت که تأثیرات داشته باشه ولی تأثیرات تأثیرات اندک است بخاطر که فکر میکنم که حال خود د افغانستان ملي سيستم بلختبدل شوی او سيستم خودش غدا میسازي به مانا كه عمدا تن بيكوري هاي معين عدم كار در حقیقت باعث ماشي كه نو غدا سوسي د افغانستان ژوند پیدا كنند دا په داسيال کې د چ په واد کې د اقتصادي وضعیت ل خرابي دو سره د سوال ګروشمیر مخپزياتي دو دی د بلخ ولایت د امنې کمندانې مطباعتي دفتر وایي د مزار شریف خار د لومړۍ ناحیه نتیز واکونو د غلو یو ډله چې په مزار شریف خار کې اغلاق کولنی وليدي لا بلوري په کندوز ولایت کې د ریټنه د غلا پتور د امنیت څواکونکو لخوا نیولسوی دي د کندوز ولایت د امنق مندانی د مدواتي دفتر د معلوماتو لمخي د دغه ولایت امنیت څواکونکو د دی ولایت په بیلابلو سیمو کې د ریټنه د جنئي جرمونو د تر سره کولو په تور نیوليدي نیولسونکو سانو په لمړني سیړنو کې په خپل جرمونو اعتراف کړي او د نورو سیډن په موخه بدلی او قضايي ورګانون ته وسپرل سي په دې حال کې د کابل د تمی هوزي مسؤلین د وغلو د نیولو خبر ورکوي هم دې 4 واکي وای نیولسو کسانو په کابل ښار کې پڅو وسلواله غلاو کې لاس ترلوت دوی یې ته ویچي لنیولسو کسانو څخه دوه موټر روي وات مانچ هم تر لاس رسیدي هم دې 4 واکي یې ته ویچي دغه کسانو د سي سیډل یو د وات دلیو قضايي ورګانون ته استوليدي لبې اخوادې فادو سیدون کې اسلامی امارت غوړې چې په فاد کې د جنی جرمنو د راکمو لپاره ډیر کار وکړي. دمو خو الحمدلله نو یو خداسل شمیره ده چې کچیر ته دغه سیمه مشکل ساده خوريون مخکېږي او جله د سل شمیره شه د اړیکه وکون پور وښه په دې ان شاء الله ملګری د حبزه مربوطه ملګری هغه د وقیت ځای ته ان شاء الله ځان رسېږي د ترکی د دا مهاجرت هداري په خپل تازارپور کې لیکلي دي چې په تیری وکال کې لږې بادس ختسباندي یو لږ غیر قانوني پناه غوښتونکو وست دي د دا دې اداري خبره په دغې غراچسو کډوالو کې شو خو اوی ازرافان کسان هم شامل دي چې په خپل واد تستانه سوي دي لبرې خوادي اداري ټینګار کړی چې راتلون کې خال باغه پناه غوښتونکو چې قانوني استاد نه لري لږې بادو وباسي پاندي حل کې دا کډوالو رسنيدونکو چارو زهره د نړۍ لپاره دونو غوښت چې افغان کډوال په زور لخ په افادونو و نه بس لا गवندي هیوادونو <applause> څخه د افغان کډوالو د جبري اخراج دوام د ترکیه د مهاجرت ادارې پخپل تازه راپور کې لیکل دي چې په تیر یو کال کې لږه هیواد څخه باندې یو لګ غیر قانوني پناه غوښتن کې وستل دي پشرل شوی کډوالو کې شاوخه او یا زه افغان اډبا هم شامل دي د دې تر کولپا او دو کې موخ لغ خپل هوا ده یا سوهه سالور ویش زړه سالور سوهه یا وس وخت نه قانونونه کډوال وستلې چې آتش پېته زړه 290 افغانان دي حقوق مهاجرینو کې په ترتیب در څل د مسؤلیت هستند په شرایط ازو به شکل انفرادي وارد آسیابي قرار بيگیره و در صورتي کې اونه واجد شرایط نه باشن یا شرایط مشخص پناهندګی را پوره نه وکنند مشه کې اونه مسترد شوول به صورت کل اخراج اجباری مهاجرين به شکل کټلويش در تناقض مستقیم با كن من مندرجات کنونسيون 1951 او سایر موارد بینړي قرار میگیره لابل اخواده اداره ټینګار کری چې راتلون کې کال په هغه پناه غوښتن کې چې قانوني اسناد نه لري ل دغه هیوا ده او واسي تورکیه چارواکو هم اعلان کړی چې د 2023 کال په لمر کې تر 2.4 کډوال چې مختلف پانه قانون ته ترکیه ته داخل شي بیرته ستولې دي زمونږ افغان ماجرو پښتنه باید وسي زمو دولت او زمونږ خلک باید پښتنه او پیسو چې دغه ملک ژوند کوي او خپل ځان د افغانانو مشران دني دینوبای دافغان ماجرو پختنه وسی ولی افغان ماجر په پا پا پاکستان کې زمو ما شومان بندې دي ولی زمنګزوانان دی, دی ترکیا په جیلونو کې بندې دي وخل کېږي ولی زمنګزوانان دی ایران په مرزونو کې وشتل کېږي په هم دې خلک دې کډوالو او راستنېدون کو څارو وزارت د نړی الله ودون غختنه چې افغان کډوال دې باز زواړه ونه استل شي دا د واستونز مخک هم د ترکی چرواکو سره شریکه کړي و څو مخک د مهاجرینو چارو وزارت یو پلاوی ترکی هیوا ته سفر درلود د واستونز مور سره شریکی کړي دي او په وسه همنګ پوجریان کیو ترسو د غا د اجباری وستلو راړی ودريږي او اجباری توګه باندې افغانان راوونه وستل شي تر کال د کوډوالو او راستنېدون کو چارو وزارت ترکیه تیاو پلاوی لیجاليو سوله ترکیه چاروا کو سره په هغه حیواد کې د افغان کوډوالو د وضعیت لپاره خبري وکړي واشنگتن پوس رسپانی ویلی <تصفح> چې اسلامي امارت په لګ وسانتیو سره د پلازمینی سیرې بدلووي د واشنگتن پوس د راپور ل مخې د کابل خروالي د افغانستان د پلازمینی د سیرې د بدلولو په افغانستان کې د ورستې شخړو د اغيزو او د کابل د پوزېت سری د بدلو الله پاره پزړه پوری پروژې پیل کړې دي په ورته وخت کې کابل خارولي وایي چې د پلازميني ټوله پروژې د دغریاسټ دا دا له داخلي اویدو څخه پلکېږي د کابل خارولي د راتلونکو دندو پاره د واشنگټن پوسټ راپور خپروي واشنگټن پوسټ ورسره وایلی چې اسلامي امارات په لګه اسانتیو سره د پلازميني مخبدلووي دی واشنگټن پوسټ د راپور لمه خې د کابل خړوالي د افغانستان د پلازميني د سړي د بدلولو په افغانستان کې د ورستی او شخړو د غيزو او د کابل د پوز مخ د بدلولو لپاره پزره پرې پروژې فایل کړې دي طالب چارواکو دی افغانستان د پلازميني د بدلولو لپاره یو سره پروژه فایل کړې چې د 15 میلیونه وګرو په ګڼو ګڼه خار کې اوس هم کورونايو جګرو د بهرنوي يرغلونو او نو یو پیسو د شتمنې دی دوره دا غونه پراته دي دوی هغه سره کونه هم خلاصه کړي چې د اوګډي مودیل لپاره د خلکو پرمخ تړل شوی وو په ورته وخت کې کابل خارولي وای چې سش کال د پلازمینی د خلل لپاره یو سلو اتیا پروژې لري چې ځینی عملی شوې دي په ورته وخت کې کابل خارولي وای چې سش کال د پلازمینی د خلل لپاره یو سلو اتیا پروژې لري چې ځینی عملی شوې دي د کابل ښاروالي ویاند په دوام کې زیاتوي چې د پلازمینه د ټولو پروژو چاره دی د غړ ریاست له داخلي اوایدو څخه پلي کېږي. ښاروالي کابل یو نهادي است چې مطلقاً خودکفایسته و او دواری هم یک ساده شت یک پروژې کې در شهر کابل اجرا میشه چې یک افوانی حتی از وزارت ماليه نګرفتې او در کل حتی 1 ډالر یک یورو از بانک جانی هم پروژې کې وجود داشته فعلاً نيسته او ښاروالي کابل تمام کارونه کې در داخلي شهر مبیني مطلقاً از بودجه داخلي خود انجام مېته. لا دیتو لو سره د کابل خړوالی مسؤلین وای دوه توانیدل چې د پلازمینی پوزې تصویر عادي حالت واړوي. په سنګال په مرکزي کافرین سیمه کې د دوه بسونو د ټکر لامل شاو خو یوسلو پنځوس کسان بډا وټه پنځبيدي. د غوادو لسمشر ویلي چې د غواد لمړی وزیر به د غېخې سړی لپاره یو شورا جوړکړي. له ولې وريده جاپان لمړی وزیر فومي کشیدا د دوشنبه په ورځ وروسته ولاړ او تمد چې خاغلي کشیدا د دغه سفر په ترڅ کې فرانسې، ایتالیا او برېټانیا ته ولړسی او بیا بل اغې وروسته کانادا او د امریکا متحده ایالاتو ته هم سفر وکړی پاندې هلك په ایران کې د دوو مظاهیرچانو ترې دمروسته د خلکو د لارینونو دوام او په ورته وخت کې د عملګر مللونو د کډوالو اداروای پر اوکرين د روسیې ارغل له دویم نړیواله جګړې وروسته د کډوالو ترټولو لوی سفیر امستکړی دي د دا دې ادارې په یوه ملون او نه 910000 د اوکرين وټولته اړسوی دي دی. په دې نور جزیات په دې ویډیوي بسته کې د سنګال ولسمشر د یکشمې پوره زويل د غيابات په مرکزی کافرنسی م کې د دوه بسونو د ټکر لامل نه هېر کسان وشلڅي او ترڅلو ډیر نور ټپینسو دي د سنګال ولسمشر م کې سال د پیخي لزایز خلللي دوه پرختون کې یو شمې ټپیا نو سره تر لیدنی ورسته خبر اعلان تویل لا بعد مرغاب د پیخي کې نه هېر کسان وشلڅي دي ولسمشر سیال زیاته کړه موخ ډیر زوانان ل لا سور کړه د سنګال ولسمشر وویل چې د غيابات لمړی وزیر په دوشنبه پوره ز د پیخي د سیډو لپاره شورا را وغوړي نو موړي پټولې واد کې ملي معلومات اعلان کړې په دې وخت کې به په ټوله واده کې بیرغونه نیم سوړندوي aksun khai chi da spin bas makhita saukeed qurbanianu po winu po khalsaweda aw da duwi shaksi wasail po wunu ke pratadi dia di simi kharwal wail di chi da pekh di ek sham bi poraz lagarmi urus taramst saweda de do world chi da senegal prsradkunu traffici pekh wadi khabara da yoshmir karpo han wai chi da motor chalun ko tirwatni da sradkun kharab walu da motor nu ziyat walai pagh wat ki da di wajun ko takarunu yow asli awamilu tsqadi د جاپان لمړی وزیر فومیو کشیدا د دو دوشنبه پورز 04 ولر د ای پی خبري اژانس راپور لمه خې ته مده چې کشیدا بعد د سفر په ترڅ کې فرانسې، اٹالیا او برېټانیا ته ولرسي هغه بیا کانادا او د امریکا متحده ایالاتو ته هم سفر وکړی کشیدا بعد د جمی پورز د جاپان د لمړی وزیر پتوګه متحده ایالاتو ته خپل لمړی سفر کې د جمی پورز د ولسمش جو بایدن سره وګوري نو موري پرون خبر اعلان تو ویل چې په دې غونډه کې با یو زلبیا د امریکا او جاپان ترمنص پر همکارۍ ټینګار وکړي تومره چې د امریکا او جاپان مشرانو پر اوکرين د روسیې د يرغل په کډون پر امریتینه غون خبري وکړي جاپان په پا پام کې لري چې سکال د نړۍ د و صنعتي ووادونو د جیوه سرمشیزې قربتوب وکړي د دوه ځوانانو ترې دمروسته په ایران کې اعتراضونه زیات شوی دی په ایران کې د دوه مظاهیرچانو له idam وروسته په غیبات کې پرونی یکشنبه او زلبیا ولسی لارینو نو اعتراضونه زیات شول په یو توند خبرګون کې د ایران د فوټبال د ملی لوبډلې وګړي مहदी ترمي ویل چی د idam پر سې سره عدالت نه سی تضمین دی د ایران قضای قوی د شنبه پوره ځلان وکړ چی محمد مहदी کرمی او محمد حسینی د بسټیج د وسکر د وژلو په تور په کارجک کې دمسويدي د امسامینی لوشل کې دوه ورځې په ایران کې مظاهره پیل شوی دی په ایران کې د لارینونو ل په پیل راځي د ام سبو مظاهره چان شمیر څلورتن تر رسیدلې دی امریکا او پېټولنیو ملګرو ملتونو په ایران کې د idam د سزا پر تطبیق سختانه نیوکه کړې ده او دا ملګری ملتونو د کډوالو ادارې وايي په اوکرين د روسي یرغل دویمن نړیواله جګړه وروسته د کډوالو ترټولو لوی چاپی دي په جرمني کې د کډوال لپاره د ملګری ملتونو د الی کمشنرې استاذ کاترین لام د اکشن بي پروز ویل چی څ باندې 20.9 مليون نهه زره کسان له اوکرين وټول 18 سویدي او نور 15 مليون نهه زره کسان په کور ته ننبيزی سویدي دا غوینا جرمني ل امریکا او روس ته دویم رسته کوونکې په یاد دی چې لکړوالو سره د مرستې لپاره ل 1500 مليون ډالرو زیاتې مرستې کوي پر اوکرين د روسیې لنحق غیر غلط څه باندې 118 13 سویدي دا اتر دی مهالو روسیې مهمه خبر نه تربیه د خپله پهمن